السلام علیکم نو امید ترام چې تاسو به ټول روغ جوړ وو عزت مند د مردان په کاټنان کې عزت مند د روغ په ټیم کې ډزې شوې عزت مند دی یعنی دوه تر بوانو خپل کې جنگ جګړه کوي وټ سیستم کې روغ کې نهستا عزت مند د روغ په ټیم کې دوی دوه نو وران شو او دا عزت مند دا د تلون زامن کوټ تا وایو دی د ډزې کړي د دغه د ډزو په دوان کې عزت مند یو مو او یو لور او عزت مند د زامن لګیدل چې مور او لور په کې عزت مند وپات شي او دا غدری زامن په کې زخمی دي راځي مې نو تاسو مونږ سره په دې ویډیو کې کتل شي د دې ویډیو نو مخ کې راول زه تاسو ته د یادګین او کم تاسو کو چیرې زمون په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زمون دا سوپر کلک چینل له سره سبسکرایب کړئ خو کې سره د ټالې نشان وهاي چې ها یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروځي سي عزت منو خړا ودان تی بي ګناه کړنه کېږي چې ترې اوسنګ عزت من د مالدان په کاټنه کې دا واقعې مخې ته غره وچ د یو کور پنځه کسان عزت منو لګیدل چې په دغه پنځو کې عزت منو مور لور او درې زامن پکې شامل وو دا عزت من څنګه شوی و د دوی عزت منو دغه شانت د ماشومان په سر باندې جنگ جګړه شوی و د خپل تربوان سره یا د ګوانډین سره عزت منو او غناسته و د هغه په توان کې عزت منو دوی یعنی خبر تیز تیز وکړل یو پکې عزت منو د آیسو والا نشي والو ته هغه دماغ کانه د کوټ تا ورغل دي او عزت منو په ټول کور ولډا ذکر دي چې دغه دازو په توان کې یو مو یو لور او درې زامن عزت منو لګیدل دي ویل کېږي چې په دغه کې یو مو او لور عزت منو وفات شوی دي درې زامن زیر علاج په هسپتال کې ډېر په سخت حالات کې پاتې دي دواګانې وته کوي چې الله تعالی دغه درې وانه زامن ته صحت ورکړي ځکه عزت منو چې په دغه کول کې نو سوق هم پاتې نه دي دغه پنځه کسان او پنځه وانه عزت منو لګیدل دي الله تعالی د هغه دوه کسان ته د هغه جان خو کې الله تعالی دغه کوونه ته نظر سبا ورکړي زموږ د عزت منو ته نن معلومات د دې پورې د نوې معلومات په اړه ساه زموږ د سوپر کلک چینل د ساه سبسکرایب کړئ خو کې ساه د ټالې نشانه وښایي چې هاي یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي.